رحیم جی درا کوم کو دا ټیم نو عبد الی خان مشه کی موجود یو د باټنی ډپارټمنټ کې باټنی ډپارټمنټ کې دا زر دا کاین یو پی جی زمونږه د دیر یو داسې ستورې ده چې هغه په د عبد الی خان مشه نه خپل پی جی مکمل کړ او په دغه پی جی نن نه پېسو هغه مکمل شو په دغه حواله باندې د هغوی نه تبوسونه کو چې دا دیو احساسات سری په دې باندې سپرویژن چې کوم سر کو ڈاکٹر انوردین سے کاغذوں سے موجود تھے داشان کو سپروائزر ڈاکٹر پرشاد سے زمین سے موجود تھے بدا کا اول بار ندیو نے تمسو نہ کہو اور نئے مختلف سر سن کا کون سر جی چھ دارت ہوئے چھ سنگ آصف سے پارٹیسپیشن پر ڈپارٹمنٹ کی سنگ ہو اور دیو پر لو پیسز جو آپ کا صحیح کر کمانا ہے تاکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم Thank you, Shayata Sumana Mukhara, one student as you know. This is a PG from Mukhara, Sankar, the other one is from Mukhara. I said, Mukhara, that was Mukhara, brilliant just from now to you. Kumuchi, the third year, but in which Shata Sumana Mukhara, full results here, as I told you, our service. अभी अपन वर्क की कोई अपन बड़े रिसर्च जर्नल्स के आलरेडी सब मिश्रण दे और सब उस वर्क की नमक का लगता है ऐसे में मूड पे चीज़ मास्क या वक्त कारो ना दिन हम यहाँ से मत नहीं अलग अलग जैसे हम तो नहीं खो ये नहीं हो गए रिजल्ट्स चिकन क्वांटिटी जा हम खो अलग चीज मूड है ना और अभी सरस अलग रिजल्ट्स की क्वालिटी ना ना हम मिले स्टैंडर्ड्स क्वालिटी ना खो रिजल्ट्स की मुंगा हर यहाँ से नहीं हम नहीं ډېر ښه سر دا ډېر د فخر خبره ده لکه زمونږ د عبدالی خان یونیورسټۍ نه داسې یو کس پی جي وکړو تاسو هغې نه مهمې دا راته وایي سر جي اوس پورې څومره سلطان تاسو باندې کړي دي نه یوه پی جي سکاله یا دوه څومره کسان سره سره شته دې ډیپارټمنټ کې مثلا وو ډیپارټمنټ باندې د نسو فایل شوې دي او اصل چې دی نو هغه شوې دي د زما په خپل باندې اصل چې کوم دی نو موږ نه د پی جي سوړ دی چې د پی جي په فایل شو دوه سوړ سره نو موږ یو تقریبا There's a rich money, hopefully, of the children in the house of the present money factory. Overall, the department is in the school, so what the department is in the دغه وایز د دې په خاطر خبره دي زموږ په ګری خان یوسته کې داسې ډپارټمنټ موجود دی چې دا غینا د پی جی سکالر چې کوم دی پر لګي کوم سره موجود دی ډاکټر انوردین صاحب کوم چې سس تاریخ محتاج دی نه د دوی مون زیات تر داسې اورو چې دی په دې ډپارټمنټ کې ډیر زیات اهم رول دی سر تاسو ډیر مې وخت مبارک تر کوم چې تاسو په سپرویژن کې یو کس کوم دی هغه په ویډیو کې موږ سره هم روان دي پر لګي سر دا راته وایي چې دا اسید سر خبرې وکړي چې اسید په ډېر ښه پارټیسپیشن وکړو په ډیپارټمنټ کې نو تاسو آیا دې د کارګرۍ مطمئن یې جی بالکل اسید یو ډېر ګډ سټوډنټ دی او زموږ چې څو نه هم دلته کې دی دې سکالرز دی نو هغه کې په تیزې سره د وخت په حساب سره دی مکمل ډول کې خوش دي دا اسید پروجیکټ چې کوم دی نو هغه هم ډېر فولي او یو امپورټنټ پروجیکټ دی the plant, yeah, the crop plants in the day, the big example one can be fertilizer used to always in Mahal. Sarmakat ko jasa yas. No, moon ke di kamde no asif dayo kaaru chidi gaaru kuri chitta mga kyan ke fertilizers alternative from procedures di adi maalika. Or the kaar was used to but yo pagao chitta si amunga microbes environment in Awkum, so the plant growth promoting you hear that here a mechanism of interaction in the decipher to understand which is easily the interaction thing. So for future the Yamunga are the interaction of fundamental according to the best results of our ډېر وای سر تاسو ډېر شکریا تاسو موږ خلک ته هم راکو دا ډېر دغه خبره زموږ لپاره یو ځل بیا زموږ تر کوو زموږ ټیم د پرځار په تاسو کوم برخه ا جی اسید سے تاسو په دې ډېر ډېر خوشاله خبره ده تاسو په دې ټیم کوم لپاره دا د سټون د بار او د دې ډېر ټایم مو کې ده نو تاسو سره یې سره ساتي ډېر ټایم کې سره مې کوي مننه تاسو د دې راتلو او دن اوس چې کومه ډېر ښه ورځ ده زموږ لپاره زموږ د
ټول کم ځوانان چې تاسو دوم ته علاقې دي تیر ځکه چې تاسو پته ده چې تیر تیر شاته پاتې دي په دې اوس بیا هم خیر سر ګورنمنټ سوال دي هغه ته څه میسج ورکول غواړي ځکه چې دا به موږ په خپل ویب سایټ باندې چلو د دې څخه دي زما د خپل علاقې د دې د بارے کې څه کې لږه تاسو به فور دا میسج دي چې اوا راشي په شان او سري په ریسرچ اکټیویټیز چې کوم ده هغه دې پات شي ځکه خوشحال خبر تاسو اور زمون په پاړه باندې تاسو خپل فیډبیک مترا کولای شئ.